پنجاب مردم بید کتا خود میراست ماما یو خم از ایدار چه راو را خوچه ایل پا کی دیری ای جوانا یارا تا هوایی چی سنگ خوشحاله ای کچیر دخل سندر ای خوبا ما باندیم واورا زکا چی ما تا دیم جوانی را یاد کالی ونیا بابا پا دی سندر استازو سر نخلاسیگی ایوا لکا ولی نپو ایگم پی یا با نشناس آوری یا با بیلتون آوری ایو را را لگه پا ما باندیم واورا کانا بابا آقا زر موسیقی و سنتن نور کوی دا اوس نوی موسیقی دا نوی واچه و دلتا دا چه و دره کچه وای ورا ما چه چی شه گی که داری اکاش داری بکاش داری پریتی بی والا که واخلا واخلا دا ده چی شه شروع کردی دا را تا و وایا چه دا غصا دری وی که چه غی وی بابا تو ده زده پیده سده تو پا نوی موسیقی چیر تا پویگی؟ ای زوانا ده چیر پیده سده خویم گوره خو پا موسیقی بانده پویگم خواه زمونگ زمانه که با سندرغارو مخواه مخ سندری ویلی سر خوری دیا او طول خلق با ورطا ناسو او دانن سبا سندرغاری خو چی دی بلان چه غد تو دو ورطا وی کس تو دو ورطا وی اقل ده به سمت که بیا با مغای و سندر پا هر زی که وی و اغم ده لاسپیکر پا مرسته بابا تا ده تکنالوژی ده احمد نسه خبری وز ده موبایل زمانه ده موبایل طول خلقی ده غیبتونو نخلاص که مقیق با چی بیتاوی تا کی نستن غیبت به شروع که وز خو موبایل راو ده سندر اپلی که زان مصروف که ایزوانه ده غیبت خوی خلاص که گوره و پا ده روخو بانده یادت کرلو خواه ده با پا کور که ناشه پا موبایل که با در تاویی چی سپا پا دول که اما ده او برا داغ چلونیم زکر خواه شما خامی رادیو و اخبار و تلویزیون شنیده این یعنی امی سوله می آیی یعنی ایک هور سوله موله نشتنی سوله قسم دی بوسو گای واتش دا یو کال خوی سیره پا دقا خبر بانده تیر که چه ادم خان در وو که خزا سمورو که بابا زدی فیسبوک کیو گورم چه فیسبوک کی خلق سوائی ده سوله کارا خیر بیمین قوارزاده تو بیلی امی فیسبوک کتا دا فساد بوکی لاسی شده زو خوستم پوی نشو من پی چی شده؟ یو انسان تختون که ده یو سوداگر زوی لپیسو ده پارا تختوله و بیای وجله ده و بل ولایت که جنگ شوی ده زمون دیر خلق پا کمر شوی دی وی زلم خوری مو پدی فساد بوک بانده واورا طول ورز در تا دی غم خبری کهی زمون پا وقتی خوبا یو قسم پا دونه اصانه سرا نمر که در نماتم و نغم و خیره و خیرت و پا دی وطن که و پا دی کلی که با پا یو کسه که با غمی و پا بلکور که با وادی ای ای نو ای بابا دیری لافی مو آها پا طول اول سوالی که مو یو مکتب ندرلو دو علیف تا با مولکر ویلا وی توش دیتا گوره دیتا گوره زمون دی وقت دی دو هم سیم شاگیل با دی حسینی دی دو لسم سیم شاگیل سر به مقابلی که ولی مقابلی که ای که نپویگی پا دی خبر بانی زن پوی که والا که دلتا مصروفیت سده خو گوره که فیت نیشتا زن پوی که بابا زدن نلارم تا سره بده چاپ لار دلیل وای او مای گاد ای والا کوونی خله دی وای ما زما چې خله دی تا ګوت کی د خیری ولی که بابا په خبره دې سر خلاص وا بیا قضاوت کوا دی بابا شر دې خلاص دې تاسو سترونه خلاص کی چې د دې څنګه خلاص شو راوړا یو پیاله چم بلم دې چم نس کما زبا جارو کم زیارتونه کینی کی بابا در زو نظر خلاص رو و ده پیسه لکم اکم اتنه داره که نشتا دلتم نشتا ده عجیزا زبا زما کور ده زما ده آده نمی پا زور ده پودر و پیسه یاک لما پیسه ده آدی
څو افغانې رنګه چې زه نن بیا ډېر بازار بېم ګورکه ناځوانه زویه دا هر څه دې خلاص کړم د کور ټول سامان دې خرڅ کړه ته نه شرمېږه چې راځه زما نه پیسې غواړې مورې مورې یو پوړی پوډر پیسې راغه مورې حالات مې ډېر خراب ملاته ماته شم زویه زه کونډه ښځه یمه زما امید خو تلې او ته لاړه نه شو که سر شلې نورا دې ما ته پیسې رنګ انګه نه ځم زه صندوق ما ته ومه مورې پیسې مې کوم مورې مرم زما زه مورې نندوه ما ته پیسې رنګ نه شي نه مورې نندوه پیسې رنګ Muri mana benzina, muri mana benzina, muri mana benzina, mana benzina, benzina raga unjona benzina madi. Zalima, tu le muri di lenishira para mula kala. Us gora chow takti? Gora amir zeb, yawazi gunangar zinema. جمعه نزی ما زرباغا نور گنانگارم نزی زیوازی کردی لیما نور مجرمین سوک دی؟ گورا امیر زیب نور مجرمین آگا حکومتی موصلین دی چی زوانان تنکار روزگار نشی پیدا کولی بواتو نکی نازی طول پود ریانسول کار نشده و روزگار نشده نور مجرم سوک دی نور مجرم آمیر زیب تازو هم مجرمانی سو؟ سو ولی مجرمی؟ زکم و آمیر زیب چی ستاسو دیواغ پسا حقی پرانا ورز بانده دقا زورواگی کچاک بری چی کم دی مونگتا پرانا ورز پودر راوڑی دی اوی مخولی نشنی وی مونگتا تکڑی یا تاسو ورزر پدی تو رکٹا کی شریکی آو رازا رازا اوزیتا موری کبری موزا کی کو تاک پلا مورت نشی دا پارا وشلی رازا اوزیتا اوف خدایا دا سو شول موبایل خورانا بخاری موٹر کی غلو ہوا کنا ویم گوری جانا مکانا نو دا با دی پا قسمت کلی کلی و نو تجاری والی و ریو کرنی دا وعده نکیگی او دا ظالمی ما تا طلاق ورکو نو پا دی که زمان سو گنا دی ادی دا انگور دی والی بیا جاری وی ظالم بی انصافا دی خزی تا دی طلاق ولی ورکو طلاق؟ سی شی طلاق؟ کم طلاق؟ اوز من کرمی طلاق دی مرکنی با دی کزی ماسا کنیو ماس طلاق تر کرد؟ دازا ساورم دازا سوائی وی زوی تا روح ولی بی خوچ سهر دفتر تا تلیلی نو دی دی موبیل تا دی میسیجون راولی کل چی پو ما باندی طلاق ایدا ولی ما؟ ما میسیجون راولی کل؟ دی موبیل تا میسیج راولی کل چی تا پو ما باندی طلاق ای اوہو دا میسیج ما ندی را لگلی زچی سهر وزیفی تکلم کم غلمی دا جب نا موبیل ویستو ما ندی را لگلی سر خلاص کئی دا تا سوائی او کنا رختیا ویم تراک آغا موبیل دی چی زخ پلی شماری تا زنگ بوا هما تا اصد سریخو پا ڈنگ کی رای سار شما وی شاید رختیا بیی او دی ما میسیج ندی را لگلی دا کار دا هامنگ غل دی زورتا او زنگ بوا هما هلو هلو غلا ورورا دا موبایل زما دی تا مې نن له جیب نه وهلی وو غلا ورورا تا ولې زما مېرمنې ته زما له ادرسه میسیج را لېږلې چې ته په ما طلاقه یې ظالمه ښځه مې خوارکۍ له ژړا ځان مړ کړ ورورا زه ولاکه ملامت یم سهار چې مې له تا موبایل وهه نو ستا د مېرمنې زنګونه ستا موبایل ته راتلل کله به یې ویل چې رومي بانجان راوړه کله به یې ویل چې د پسه غوښه راوړه کله به یې ویل چې ما ته سرخي او پوډر راوړه زه یې لیونی کړم ما هم دا میسیج ورته ولیکو نو بیا بس نو انعام یې غوږونه ترې ارامه شول آفرین دې تا ته وي چې څنګه یې دومره فرمایشونه منې ای د مور شیدې دې شه یو ته یې چې زما په حال خبر شوې غله وروره موبایل مې درته دربخلی دی
وي خدایا بلا او برکت نو ری دی او نن داسې څوک را پیدا کی کنه چې واخا غړ شړ و هما دی خار خلک اسیم گنگس دی جګړو زفری دی خدا او راځي مازغه نه خلاصيږي سری بیخی نه خلاصيږي اوه ماما خوراغه ماما سلام علیکم وعلیکم السلام ماما دا موبایل خود لگ را کا یو ناروغ لرمه په شپخانه کې یو زنګ و وعلیکم موبایل نه لری ماما دلودو می او غلورانه وها خدای دې دې غلو کور وران کو چې د خلکو ژوند به خوند هلو خدای دې پکې خیر واچي چې دا ټاکان پولیس دلته څه کوي وروره څنګه داسې چوتي ناسې خیر خو به یې یا ورور جانه نوکان مې نیولې نو څه کار دې را سره و هسې ما دا خبره کوله وراره ما یو مسافر را روان دی دوبۍ نه او که لږ دا موبایل دې راکړې چې یو زنګ ورته ووما چې میدان یې وایي ته را رسېدلی او که نه دې را رسېدلی نو موبایل خو به درکړم یو چا ته غلط زنګ ونه وایي چې کوم مشکلات سره مې مخامخ نه کېږي ګوره وراره داسې نه ده په دنیا کې ښه او بد شته دي زه داسې نه کوم خو وراره موبایل دې ډېر ښکلی موبایل دی وایما سترګې دې ښکلي دي زه نو توکل په خدای نو ټاکان پولیسه هغه زه سړی مې وهي که نه زر پنه اخلاص مې ګور شه ودرېږه چېرته منډې وهي ته ولته مخې لیونیانې وروره هغه سړی موبایل رانه وتښتو رښتیا چې مکمل لیونی سور مه وهه چې ستړی دې کړم لیونی نه یم وروره هغه غل رانه موبایل وتښتو هو که نه زه شکر نه چې زما موبایل خوشته دی خبریان نشته نو څوکو نه دومره وخت راغلم خو زه خپله شروع کوم هو ادې پړسېدلې مرکې درنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ خدا ورستي تاسې که ټول خبرې چې زه دومره وخت راغلی یم خود په ستودیو کې د خبریال درک نشته څه عجیبه وخت راغی مخکې به اوښانو ژړل اوس پورې ژړي وا لکه چې میمنمل و راوغواړي بې کوربه درک نه وي چې دا به چېرته وي د قصاب مرستیال صاحب مرکې ته ښه راغلاست درته وایم اوبهښه چې لږ ناوخته شو و زه وایم خبریاله دا ناوخته ما وخته پرېږده به وایم چې د مرکه زر پیل که چې هلته د پسونو او د وزو د سرونه راخرابېږي مرستیال صاحب زه به یو ځل د لیدونکو سره سلام کلام وکړم د دې نه خلاص یې که نه و خبریال هغه ما د لیدونکو سره سلام کلام کړی ته د خپلې پوښتنې پیل کړه د قصاب مرستیال صاحب څومره وخت کېږي چې د پل خشتي جومات مخې ته د پسونو سرونه د وزو او میخو پخې او لرې خرڅوئ له کومې ورځې چې د پوهنتون نه خلاص شوی یم نو د څلور کاله کېږي چې زه پوهنتون هم هو که نه ګوره زه په لوړو دراجو باندې فارغ شوی یم دغه دي پوهنتون اسناد مې هم د ځان سره راوړي د قصاب مرستیال صاحب عجیبه خبره ده چې د پوهنتون نه فارغه یې ولې په کوم وزارت یا ریاست کې کار نه کوي ته خو سم تعلیم یافته سړی که نه دغه د پسو او د وزو سرونه خرڅول یو قسم وای وروره نو څوک ما ته په دفتر کې دنده نه راکوي ځکه چې په دې وطن کې چې لس جګرې هم ولري چې پیسې او واسطه ونه لري کار مار نه درکوي په دې باندې دې خپل سر خلاص کړه همدغه شان دې په دماغ غوندې د وزو سرونه او د پسو خپې او همدغه شان دې غوږونو لرې به خرڅوي نو نور به څه شی کوي د قصاب مرستیال صاحب دا راته ووایې که نه چې دا تاسو دغه د میخو سرونه خکرونه او دغه نور کثافات چیرته غورځوئ ډېره ښه خبره دې وکړه خبریال صاحب چیرته چې دغه کوم خلک دلته چې اوسېږي دغه د ګندانې چې خرڅوي دا بادرنګ چې خرڅوي که نه چې کوم ځای کې دوی مینځي په هغې ځای کې مونږ هم د خپل کثافات غورځوو پوه نه شوم چیرته اچوئ که لږې راته واضح کوي ګوره خبریال صاحب ګوره سر لري خو مازغه نه لري په خبره دې سر نه خلاصېږي دا د کابل دغه مشهور سیند نه دی په دې کې غورځوو باید د دغه سیند نه مخامخ خو ګټه واخیستل شي که نه د قصاب مرستیال صاحب ما دا خبره کوله چې چه خبره دې کوله تو بخیا بیا در تو یه کنتر داری یه کمه چی کمبه با تک با چپلی کباب ضرورت هست ای وروره گوره دلتا کنسات منسات تا نرا غلی متا چنگا شاگرد والا که نگوری چی پرسی دلی مرکه ده
یکم زود یک مردم چپلی کباب طلب داره. میایم. ده قسم مرستی هسته دغه چپلی کبابونه لکه چې د لرې پخیږي که څنګه؟ نو خبریال صاحب ته څه وایې چې دغه کبابونه د حسین نه پخیږي؟ د حسین غوښه خو نه ده که نه واوروره، همدغه د اوژو د خپې دي، همدغه لرې دي، همدې تر څنګ د غواګانو د غوږو پوستکي دي، نو همدې نه کباب جوړېږي که نه؟ توبه خدایه توبه. ګوره خبریال صاحب، په دې وطن کې هر څه امکان لري. ګوره این دوانو تا چکوم دیکن هم دقا شانت دی سور رنگ شربت پیشکاری ورکول کیگی، هم دی ترسن چی دیکن پا کمیسون کی دی بایومتریک 15,000 دزگاوی ورکی دلیشی. نو تو چه وی چی نورا نو پا دی که دقا دی آده وزو پوسول و خپی چکوم دی نو پا دی که کباب نیشی جوری دلی؟ ترا تو وی ده قصاب مرستیال سیب پا دی تبانگونو که دقا دا پسا غایی او دا میخی دقا پخی ولی دوم را غدی غدی خکاری پا دی که خوب تاسو لکم خاص و نرس خکار ناخلی؟ یه را خبریال سیب دیر چالا کهی اصلی خبر دی اکره. گور خبریال سیب منگا پا گرم و حو که صدا آچو بی آغی که دی غایی او دی پسون و خپی پا که آچو یو لگو یو سات رسته چه کم آده کنه دی پسخ پا چه دی خوسکی خپی غنده که خکاری او دی خوسکی خپا چه دی مکمله دی میخی خپی غنده غنده خکارشی. افرین شا او پتاسو شا دا زره پخی او زاره لری پخل کو سنگ خرسوی؟ گوره طول راز در تا خبریال سیب نشم ویله. خو دومره به درته ووایم چې د 15 ورځو لرې اخپې به در باندې داسې خرڅ کړم چې خدا وراستي به ته به په دې باندې پوه نه شې چې دا سروی 15 ورځې مخکې حلال کړې که اوس یې حلال کړې. هغه ځکه چې د دې وطن خلک چې کوم دي دغه د سیاسي حالاتو دومره خراب کړي دي چې خدا وراستي د کلی سمه چندانې کار نه کوي. هو چا ته پیغام لرې؟ پیغام خو خبریال صاحب لرم، خو دا وایم چې خفه م نه شي او لږ غوندې جارېږم هم. دغه هفتهیي خرچه چې کوم د دوی د ورځې له مونږه ټولوي که نه بس دغه کار د دوی نه دخه چې په کومه ورځ مونږه سودا نه وي کړي که نه دوی براشي او د مونږه نه به حق غواړي. خو زه وایم خبریال صاحب چې دوی لږ په مونږ باندې رحم وکړي که نه ورحمېږي نو دا به ډېره ښه خبره وي. هی الله دې رحم وکړي. د تاکان تازه خبر ویان رابر خان با خبر ویل کیږي چې نن سبا کابل ښار په شمول د ټول هیواد په ځینو درملتونونو کې غیر فنی او غیر مسلکي کسان کار کوي. د دې بخیره خبر د نورو جزئیاتو لپاره په سیمه کې د تاکان خپرونې خبریال توتیګل ورخطا صاحب راسره دی. توتیګل ورخطا صاحب لیونیه، دا کیسه څنګه ده؟ دا رښتیا ده چې نن سبا غیر مسلکي خلک درملتونونه چلوي؟ ربر خان صاحب، دا خبر بالکل رښتیا دی. که بس دروغ درته وایم تا دې خدای وشرموي. دا سویمه ورځ ده چې په ښار کې مختلفو درملتونونو او دواخانو ته ورغلم. جواز د یوه کس په نوم او چلوي یې بل کس. و توتی ګوله، څنګه جواز؟ لږه رڼا پرې واچوئ. هغه د درملتون د چلولو جواز یادوم. یوه کس به فارمیسیست وي، روغتیا وزارت به د درملتون چلولو رسمي جواز ورکړی وي. دی خپل جواز په درملتون کې ځان راځوړند کړي، په خپله بل ځای کار کوي او درملتون نور خلک چلوي. نو دا درملتونونه خو د روغتیا وزارت لخوا هره میاشت کنټرولیږي، هغوی ولې د دې کار مخه نه نیسي؟ ولې غیر مسلکي خلکو ته د دوا خرڅولو اجازه ورکوي؟ ای ربړ خانه، ډېر ساده یې. زه یې چې وینم نو هغه د کنټرول او چک خلک به یې نه ویني، هر څه ویني. خو د څه شي خو؟ خو داسې چې د تبر خولې ته لمسه ږدي. سر خلاص کا. ای توتی ګوله، دا له دې ولس سره ظلم او زیاتی نه دی چې جواز د یو په نوم او چلوي یې بل سړی. هی ربړ خانه، ولس د یوه پیړۍ نور هم نه راویښېږي. داسې وکړه چې نن مې موډ ډېر خراب دی. د نازیه اقبال یوه خاص سندره راته واوروه. ای توتی ګوله لیونیه، نازیه اقبال دا وخت له کومه شي؟ هغه وختي ویده کیږي، خو تر یوې بلې بدبختۍ دی. خدای په امان، دی خدای په امان. دا اوس زموږ د نن ورځې تاکان تازه خبر. Bye.
سترگ مصر شوی سترگ مصر شوی اوز دی باز خوندی عملی وام نر خوندی ناری وام نر خوندی ناری نر خوندی ناری وام نر خوندی ناری بلا بابا لای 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 سوچی تو رش پا ویزا بغبلی تماشا